ډاکټر عبدالله نن په سرپل ولایت کې په خپل سر څه وکړل؟ راځئ دغه ویډیو راسره تر پای وګورئ تر څو له حقیقتونو خبر شئ. په سلامونو مهرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د مطلب د شیر کېدو نه مخکې دغه ویډیو راسره تر پای وګورئ. ډاکټر عبدالله نن محمد نور رحماني د سرپل والي ټاکلی ده. د ثبات او همپالنې د ټاکنیزې ډلې مشر عبدالله په امر دې ډلې نن سهار محمد نور رحماني د سرپل والي ټاکلی ده. د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې دغه راز عنایت الله حبیبي د دغه ولایت مرستیال په توګه معرفي کړی ده. د اختلافاتو د لړۍ په دوام ډاکټر عبدالله خپل سري ګمارنې پیل کړي دي. ارګ تر اوسه د ډاکټر عبدالله د دې خپل سري ګمارنې په اړه غبرګونونه نه دي ښودلي. وروسته له هغې چې د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیونونه او د ولسمشریزې ټاکنو وروستۍ پیاله اعلان کړې او پکې د ډاکټر محمد اشرف غني د افغانستان ولسمشر او د ټاکنو بریالی نوماند اعلان کړ، ورسره غبرګونونه راپورته شوي دي. هغه مهال د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې مخالفت وښودو او زیاته یې کړه چې دا پایله ورته د منلو وړ نه ده او سمدستي خپلې بریا اعلان وکړ. یادې ډلې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د کمیسیون د پریکړې پر ضد لاریونونه هم ترسره کړل او د پایلو په اړه یې مخالفتونه څرګند کړل. د ثبات او همپالنې د ډلې مشرانو ګواښ وکړ چې که د ټاکنو کمیسیون خپله پریکړه وانخلي نو دوی به ورسره ټول شموله حکومت اعلان کړي. خو بل لوري ته د جمعیت یو بل محقق غړی عطا نور بیا له عبدالله وغوښتل چې له ناکامۍ وروسته دې اوس خپله انرژي د سولې په پروسه کې مصرف کړي. د دې ډلې خپل سرو ګمارنو سره اوس هم په یو شمېر ولایتونو کې لاریونونه په لار اچول شوي دي. دا اختلافات داسې مهال دوام مومي چې په هیواد کې سولې ته هلې ځلې ډېرې شوي دي او تېره شپه 12 بجې د تاوتریخوالي د کمښت هوکړه لیک عملي کېدل پیل شوي دي. ولسونه هم له ټولو غواړي چې له دې وروسته دې له اختلافاتو لاس واخلي او د سولې راتګ ته دې هلې ځلې ډېرې کړي. دوستانو، ستاسو د ډاکټر عبدالله دا کړنه څنګه ارزوئ؟ راځئ خواږه نظرونه په کمنټ کې راسره وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوې نو حتما لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د لمر پریس یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت درته غواړم.